مکوا او زمون کمل قران دے دغه بو کسانو نه ما د خبرې د مولا او د ملک مکوا او زما د ګل پشان خاسته خاسته یاران په مړدی زما په مکه کسی پتونو د توفت مکوا او رباب ته زر زر به تر دې د اجرې خاسته ما اقبال جان سره په دغه کې نور تک مکوا سو شیرونو په نور ویم چی خوشاله یم نن را درې بار نمبر را کړی دی او مالې په غلا باندې د یار نمبر را کړی دی نما جو کو میلاو نو کنزل را تسر شلو چای پغل تیرا د پلار نمبر را او اوسی په بڑخی لگی ته دې ظالم ته وګور او مالې د خیش کو د نوخار نمبر را کړی دی